السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. عزتمندو خویندو او میندو او ورونو مسلمانانو، اکثر مسلمانان دای چې کار کوي نو هغه کله کوم کار چې شروع کوي هغه کار چې کله د نبی صلی الله علیه وسلم د سنت خلاف وي هغه کار کې خیر بیانوي. اوس چې موږ کوم کار شروع کوو، هر کار چې هغه د تجارت کاري، که هغه یعنی کور جوړول وي، که هغه یو ځای ته تګ وي، هغه یو سفر کول وي په یو کار پسې، نو هر کار د نبی صلی الله علیه وسلم په طریقه باندې په کار دی او هغه طریقه رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته ښیلې ده چې هغې ته صلات استخاره ویلی کېږي، د استخارې منځ. او دغه د استخارې منځ به زه تاسو ته یو بهترین او ډېر په اسانه طریقه باندې هغه به زه تاسو ته وښیم چې هغه به د اوسه پورې تاسو ته مخې ته راغلی یم، تقریبا نه اکثر ملګرو ته، خو زه به تر ډېر په بهترین انداز وښیم او هر ملګری کولی شي، که نارینه او که زنانه. بعضې خلک په مولینو پسې ځي، علماو پسې لاړ شي زما دپاره استخاره وکړه، بعضې پیر پسې ځي زما دپاره استخاره وکړه چې دا کار وکړم او که ونه کړم. د دې دپاره مختلف طرق دي، مختلفې طریقې دي، خو زه تاسو ته یو اسانه طریقه ښیم او هغه اسانه طریقه چې کله مسلمان سړی یو کار کوي نو د ټولو نه اول به په سنت موافق باندې اودس وکړي، یعنې د هغې د مستحباتو، د هغې د سنتو، د هغې د واجباتو، د هغې د فرایضو خیال به مکمل وساتي. او چې کله اودس کامل وشو نو پاکې کپړې به په غاړه باندې واچي چې په هغې کې شک شبهات نه وي. او بیا د هغې نه وروستو 2 رکاته اول به کیني او کیناستو باندې به 21 بار سوره اخلاص وایي، قل هو الله احد، اول او آخر کې به درود شریف وایي. او د هغې نه پس به بیا پاسي او نیت به وکړي چې 2 رکاته د استخارې منځ ادا کوم خاص الله لره، الله اکبر. بیا به د دې ځای نه منځ شروع کړي، ثنا به اول وایي، بیا به اعوذ بالله، بیا بسم الله، بیا سوره فاتحه به شروع کړي. او سوره فاتحه کې چې کله اهدنا الصراط المستقیم ته ورسید نو د دې ورد به شروع کړي. خو دا به وایي، داسې به وایي چې د دې نه به مخې ته نه ځي، په مخه به وایي او ذهن کې به دا او کوم کار دپاره چې کوي نو هغه په ذهن کې یعنې واچي چې الله پاکه د دې دپاره کوم، نو دا به وایي اهدنا الصراط المستقیم، اهدنا الصراط المستقیم. نو کله چې دی دا وایي نو په دغه الفاظو کې ویلو کې تر هغې پورې به وایي تر څو چې ده ته پته نه لګېدلي. هغه پته به څنګه لګي؟ هغه به داسې لګي چې کله د ده ته ښي طرف ته زور راغی، لکه دی به وایي چې زه چا نسلی یم ماله څوک زور راکوي، نو په دغه ټیم باندې د ده دا کار به صحیح دی به کوي. او چې کله ګس طرف ته د ده زور راغی نو بیا به پوه شي چې دا کار کول زما دپاره مفید او ښه نه دي، نو بیا به دی دغه منځ دغه کار به نه کوي او دغه منځ به مخ په وړاندې باندې بوځي، دا 2 رکاته نفل به پوره کړي. خو اولني رکات اهدنا الصراط المستقیم ورد به دی جاري ساتي تر څو چې پته ورته نه لګېدلي او ولاړ به یې مخ په قبله باندې. بیا چې کله دا پوره شو نو بیا به د هغې نه وروستو یعنې 2 رکعتونه به د مانځه د نفلو پوره کړي. خو دا به هر هغه چا ته اجازت هم وي زموږ د طرف نه انشاءالله العزیز چې کوم کسان دا نورو مسلمانانو ته شیر کړي او بیا دې په خپله په دغه عمل باندې په دغه طریقه باندې صلات استخاره وکړي، انشاءالله العزیز د هغه مسایل به الله پاک حل کوي او هغه استخاره به د هغه د سنت موافق انشاءالله صحیح روزي. الله دې تاسو له جزای خیر په دنیا او په آخرت درکړي او الله دې زمونږ او ستاسو ټول اعمال د رسول الله صلی الله علیه وسلم په طریقې مطابق د سنتو مطابق دې الله جوړ کړي. آمین ثم آمین.